اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې ټول به سره روغ جوړ او صحتمند به وي. نن د کار کوو د HTML وم نمبر درس کې، او د HTML وم نمبر درس کې به موږ نن هاریزنټل لاین باندې کار کوو. هاریزنټل لاین موږ څنګه کریټ کولی شو، څنګه جوړولی شو، او هاریزنټل لاین ته کلر به ورکوو، هغې ته به سایز ورکوو. نو زه به یو ځل بیا ستاسو په اجازت باندې نوټ پیډ ته او نوټ پیډ کې ورکوم څه شي فرست لاین. دلته تاسو د فرست لاین او سیکنډ لاین په ځای تاسو لیکل هم شئ کولی چې مای نیم از درویش آیم فرام افغانستان. هر څه چې لیکئ هغه ستاسو خوښه، خو ستاسو د پوهېدو لپاره زه صرف شارټ لیکم چې پوه شئ. ښه، دلته چې دی زه ورکوم KHR او دلته ورکوم چې سیکنډ لاین، او دلته بیا ورکوم څه شي HR، او دلته تھرډ لاین، او د تھرډ لاین دپاره دلته اخلم څه شي HR، او دلته داسې کوم بندوم. نو اوس ګورو چې آیا کریټ شو کونو لاینونه. نو اوس ګورم دلته ښه دا فرست لاین، سیکنډ او تھرډ لاین صحیح شو. اوس غواړم چې دغه فرست لاین او سیکنډ او تھرډ لاین ته کلرونه ورکړم. څنګه کلر موږ ورکولی شو، صحیح شو. دا یو بیا مکمل ختموم ستاسو د پوهېدو دپاره چې پوه شئ. نو دلته بیا یو ځل بیا د سر نه لیکل کوم فرست لاین، صحیح شو. او فرست لاین کې به څنګه دغه کوو، دلته به لیکم HR، او دلته څه شي کلر، او کلر دلته ورکوم ورته څنګه ریډ کلر ورته ورکوم. ها بیا دلته څه شي سیکنډ لاین، او سیکنډ لاین کې څه شي دغه ته سیکنډ لاین شو، صحیح شو. اوس ورکوم بیا HR کلر، څنګه کلر ورکو، دې ته به ورکو ګرین. ها دا څه شی شو، دا د تھرډ لاین دپاره، تھرډ لاین دپاره اوس اخلو څه شي HR کلر ورته ورکوو. څنګه دې ته به ورکو کلر بلو به ورکو، صحیح شو. دا موږ سره کم لاین شو، دا موږ سره د تھرډ لاین دپاره شو، صحیح شو. د فرست لاین دپاره دا شو، د سیکنډ لاین دپاره دا شو، او د تھرډ لاین دپاره دا شو، صحیح شو. نو اوس ګورم اپلای کوم، صحیح شو. ریډ شو، گرین شو، او بلو کلر شو. اوس غواړم چې دې ته لکه سایز هم ورکړم. سایز ورکول لپاره به موږ داسې کار وکړو چې ډېر تغییرات به پکې نه راولو، ځکه بار بار لیکل هم نه دي پکار، خو همدغه لیکل دي. دغه ته به صرف دومره به پکې وکړو تغییرات دي، ځکه کې به ورکړم سایز به ورکړم، صحیح شو. سایز هم چې ورکړو نو دلته به از ایکول ټو ډبل کوټیشن، او بیا دلته څومره سایز ورکوم 10 ورکوم سایز، صحیح شو. دلته مې چې سایز ورکو ورته، او ښه سایز شو. نو داسې به وکړم چې لاندې به هم ورکړم، دې ځای نه به دا کافي کړم، او زر بیا کړم دې ځای کې مې ورکړم، او دلته به څه شي هم ورکړم، صحیح شو. خو زه صرف دومره پکې وکړم چې دې ځای کې به 30 کړم PX ورکړي پکسل، دلته ورکړم 40 به ورکړم PX، او دلته څومره ورکوم 20 PX، صحیح شو. اوس دا اپلای کوم، کوم سیو کوم، او دلته زما اوس صحیح شو 30 40 او څه شي 20 40 او 30 هغه سایز شو. یو ځل بیا زما ورته وایم چې دغه پراخوالی چې کم د دې دی اوږدوالی دا وله کمومه. نو څنګه کمیږي، زما بیا یو ځل
دغه ځکه صرف لږ نور تغیرات کوم او هغه نور تغیرات څنګه دي دې ځکه نه کې ورته صرف ورته وایم چې دلته دې ته ورکوم چې 50% دې ته ورکوم صحیح شو دې ته مې 50% ورکوم نو دې فیصدي نشان ورته ورکوم 50% شو او دا به راوالمه کافي به کړمه او دې ټولو ته به ورکړمه دلته به مو ولیکم دلته به مو ولیکم دلته به کم 50 به کم دا به څه کمه 10 کمه او دا به 20 کم ها نو اوس یو ځل بیا اپلای کوم ګورم چې سایز کې اوږدوالي کې تغییر راغلی که نه صحیح شو 50 شو 40 خو 10 شو ها اوس 50 و 10 و شلو اوس بیا ځم غواړم چې لږې د سایز ولا دې له فول کومه بیرته پوره کومه سل کومې دا چې دی 90 کومې او دا څه کومه 80 کومه او دلته چې دی ورکومه دې ته 10 ورکومه او دې ته به 15 کم زه دلته به 15 کم دا به 10 کم او دلته به څه کومه دا به 15 کم صحیح شو او کلرونه کې صرف په دې کې به زه تغییر راولم دا به بلیک کم صحیح شو او دومره تغییر به پکې لږ به نورم راولم چې دلته به کمه څه شي او دغه به وروسته کړم به وروسته پکې تغییر راولو یو پیره دا ګورو صحیح شو اوس غواړم چې دغه سیکنډ لاین او تھرډ لاین او فرست لاین دا سنټر ته راولم دې چې ته راولم نو څنګه سنټر ته راولو دلته ګورم ها دلته به واخلې CENTER سنټر او په دې ځای کې هم ورکې باندې کې CENTER سنټر اوس یې اپلای کوم دلته ګورم صحیح شو سنټر غواړم چې دلته دې ته انډرلاین کومه بولډ یې کومه او څه شی کومه ورته ایټالیک یې کوم صحیح شو دې ځای کې ورسره صرف دومره کې ښه بي سره بولډ یو سره انډرلاین او بل څه ورکو ورته ایټالیک آی سره ایټالیک او ګورو چې بولډ شوی ایټالیک شوی انډرلاین شوی دی او که نه صحیح شو بولډ هم شو ایټالیک هم شو انډرلاین هم شو او څه شی شو ایټالیک هم شو کووالی چې زه ایټالیک تی لرې کومه یعنې کوږوالی تی لرې کومه نو ته ګورئ اوس کوږوالی به تی لرې شي صحیح شو لاینونه چې دي فول سایز یعنې پوره سر ته یې رسومه راځمه ورته یو ځل سل دلته م ورکومه دې ته هم 100% ورکومه او دلته یې لږ ټول یو شانتې ورکوم ډېر غټ دي دلته ورکومه 2 دلته هم 2 ورکومه او دلته هم 2 ورکوم داسې یې کومه اوس ورته ګورئ ها صحیح شو نو ټول پوره سر ته م ورسېدل سایز هم کم شو او کلرونه او ټول اپلای شول امید لرم چې هاریزنټل لاین باندې پوه شوي وي چې څنګه هاریزنټل لاین کریټ کولی شو څنګه هغه کلر ورکولی شو څنګه هغې اوږدوالی سایز ورکولی شو نو انشاءالله په 8 نمبر درس باندې به پوه شوي وي او 8 نمبر درس کې به نور کار کوو خدای مو په امان